په نوې ویډیو کې ما تاسو ته ډېر ښکلی په زړه پورې اپلیکیشن راوړی دی چې تاسو د هغې څخه خپل ارنینګ کولی شئ او هغه اپلیکیشن ډاونلوډینګ به زه تاسو ته د ویډیو په اخر کې وښایم چې هغه اپلیکیشن موږ څنګه ډاونلوډ کولی شو او څنګه طریقه دی او د کوم ځای څخه ډاونلوډ کوو. نو دغه اپلیکیشن به تاسو ته صرف یو ایډز درکوي، هغه به تاسو ګورئ. په ایډز باندې به تاسو ته خپل کریډیټ درکوي، نو هغه به تاسو ته بیا جمع کیږي. کله چې تاسو ته 200 یا 300 ډالر پکې جمع شول، نو هغه بیا تاسو په ډېر په اسانۍ سره ورنه بسلی شئ د پیپال اکاونټ ته. نو راځو دلته موږ خپل د پیپال هغه ته ورکوو، اپلیکیشن ته رادرومو چې څه ډول اپلیکیشن دی. نو زه راځم دلته دغه اپلیکیشن باندې کلیک کوم. دغه اپلیکیشن دی، نو دا به تاسو ډاونلوډ بیا کړئ. کله مو چې دغه اوپن کړو، نو دغه انټرفیس تاسو ته د ډول باندې رادرومي. نو ګورئ ما دلته ډالر دی، دلته یو سلو 42 ډالر دی پکې. نو اوس تاسو دلته کتلی شئ چې دلته تاسو ته درکوي سپریډینګ ټاسک، واچ ویډیوز، سوپر سرویس وال. نو دلته هم تاسو کولی شئ پکې تاسو ته دلته درکوي چیک ان ټاسک. نو کله مو چې چیک ان ټاسک ووهه، نو تاسو ګورئ دلته موږ ته لیکلی دي آفر کمپلیټډ چیک ان ډیلی فار فری کریډیټس. اوس د شروع کېدو څخه مخکې ما لږ کار ورپکې وکوی چې د آفر چې دی کوم وړاندیز چې دی دغه کمپلیټ شوی دی. د په ورځ کې صرف تاسو ته 100 کریډیټه درکوي. نو دلته بیا لیکلی دي وانټ ټو ارن مور کریډیټ واچینګ ا شارټ ویډیوز. وایي دلته تاسو که چېرته غواړئ چې نوره کریډیټ وګټئ، صرف تاسو یو وړوکی غوندې ایډز وګورئ او یس ورپسې ووهئ. کله مو چې یس ورپسې ووهه، نو بیا تاسو خپل هغه چې دی ایډز چې دی هغه به تاسو ته شروع شي. د هغې به تاسو ته دلته 2 کوینز درکوي. نو زه راځم دلته دا ناټ تاو کوم، دلته تاسو ته دغه ښایم واچ ویډیوز. نو کله مو چې دلته واچ ویډیوز باندې کلیک وکړو، نو دلته به اوس تاسو ته یو ایډز شروع شي. نو ګورئ دلته ماته یو ایډ شوري شو. نو دغه به بیا تاسو کتلی شئ، دی باندې به تاسو ته دلته کوینز درکوي. ما سره یې 142 کوینز و. نو دغه ایډز چې دی دغه تاسو مه ډاونلوډ کوئ، ځکه چې دلته تاسو ته ایډز به رادرومي. هغه به تاسو پلی سټور ته بیایي ته وایي چې دغه ډاونلوډ کړئ. نو هغه به تاسو نه ډاونلوډ کوئ، هغه د خپله ګټې په خاطر تاسو نه کوي، وایي چې دغه ډاونلوډ کوئ بیا به تاسو ته په دې باندې پیسې درکوي. نو دغه ایډز ګارنټي زه تاسو ته نشم درکولی، ځکه چې دغه فیک دي. نو ګورئ زه یې ډایرکټ پلی سټور ته راوړم، وایي چې دغه ډاونلوډ کړئ. نو تاسو به ډایرکټ بیک سایډ باندې راشئ او تاسو به دلته خپل د کراس نشان چې دی هغه به تاسو دلته ورپسې ووهئ. په دغه په دې ډول باندې تاسو دلته کولی شئ چې پیسې ورپکې جمع کړئ. نو اوس راځم دلته انوایټ ته، په دې انوایټ باندې کلیک کوم. په دې انوایټ کې موږ ته څه راکوي؟ انوایټ کې ګورئ دلته موږ ته راکوي انوایټ یور فرینډ ټو کیش سو دے کین ارن سم ایزي منی ټو. نو وایي دلته تاسو خپل ملګري دعوت کړئ چې هغه هم د کیش ایپ څخه پیسې وګټي. نو دلته تاسو ته به وایي چې وړیا تاسو ته په یو نفر باندې کله چې تاسو یو کس انوایټ کړئ، هغې باندې به تاسو ته 100 کریډیټ درکوي. نو زه راځم دلته پی آوټ ته. په پی آوټ کې مونږ څه کولی شو؟ په پی آوټ کې مونږ کولی شو چې دلته خپل پیسې چې دي هغه مونږ ورڅخه وباسو. نو اوس دلته مونږ ته راکوي، ګورئ مونږ ته دلته وګورئ په لومړي سر کې لیکلي دي 5 ډالره پیپال پی آوټ. نو دلته به تاسو د ګورئ دلته 50,000 کریډیټ یې مونږ ته راکړي دي، وایي چې دا به تاسو پوره کوئ او بیا تاسو ورڅخه لیږلی شئ. نو کله مو چې کله دغه ووهه، تاسو ته دلته وایي ناټ انف کریډیټس. Your credit is not to request the payout. You can gain more credits completing offers. نو دلته تاسو ته وایي چې دلته کریډیټ مو نه دي پکې کمپلیټ کړي او اوس تاسو دغه پیسې نشئ ځینې ایستلی. نو دا به تاسو اوکې به کوئ. نو دلته تاسو کله چې 10 ډالره ځینې وباسئ، بیا به تاسو 10,000 کریډیټه پوره کوئ. چې 100 ډالره تاسو ځینې وباسئ، نو 100,000 کریډیټه به پوره کوئ. چې 50 کریډیټه ځینې وباسئ، نو 50,000 کریډیټ به تاسو پوره کوئ او بیا یې تاسو خپل پیپال اکاونټ ته ولېږلی شئ. راځم دلته هیسټري ته.
په دې هسټري کې تاسو د خپل کوم ویډرا مو چې کړې وي پیسې مو لیږلې وي نو هغه تاسو بیا کتلی شئ چې آیا موږ ته تللي دي او که نه دي رسېدلي راته. او دغه بل چې دی دغه سیټینګ دی تاسو په دې کې هیڅ لاسوهنه مه کوئ. کیدای شي تاسو نه داسې کار ورپکې وشي چې تاسو څومره خواري کړې وي نو هغه بیا تاسو په اوبو لهو کولی هم شي. نو تاسو به زیات کوشش کوئ چې زیاتې پیسې پکې وګټئ. نو تاسو به دلته راشئ، دلته چیک ان ټاسک کې تاسو ایډز کتلی شئ نو هغې باندې تاسو ته 2 کریډټ درکوي. او دلته چې دی په دې ګورئ دلته یو مرچ لیکلی دی، دلته ګورئ دغه 3 ځایه کې نو دلته تاسو وګورئ دلته لیکلی دي فانټاسټیک آفر وال، واو آفر وال، اویسم آفر وال. نو دلته تاسو ته ګیمونه درکوي. کله چې تاسو ته ګیمونه درکړل نو هغه به تاسو ډاونلوډ کوئ، هغې کې به تاسو گیم کوئ نو بیا تاسو ته هغه کوینز دلته هم جمع کیږي. نو هلته به گیم کوئ، دلته به گیم هغه کوئ، ایډز ګورئ نو هغه کوینز تاسو بیا ډیر زر پوره کولی شئ. دلته موږ ته لیکلی دی ماته اوس بیا هم راکړل کنګریچولیشن 2 کریډټس. ګوره موږ هغه ایډز چې وکته په هغې موقع باندې موږ ته نه کړو را 2 کوین. ګوره موږ سره 142 او دلته بیا موږ سره 140 کریډټ شول. نو تاسو به دلته کول باندې به کلیک وکړئ. نو دلته تاسو ته راځم دلته سوپر وال ته، په دې سوپر سروې وال باندې کلیک کوم، سوري اویسم او آفرز وال باندې. نو په دې ځای کې هم تاسو ته ګیمونه درکوي او دغه به تاسو بیا ډاونلوډ کوئ به یې. اوس موږ راځو چې موږ د کیش اپ اپلیکیشن څنګه ډاونلوډ کولی شو. نو تاسو به راشئ دلته پلی سټور ته، پلی سټور کې به تاسو ورته ولیکئ کیش اپ. کله مو چې کیش اپ ورته ولیکئ نو هغه به تاسو ته دلته په لومړي سر کې درکړي. نو کله دلته تاسو ګورئ دلته ماته لیکلی دي دغه به تاسو نه ډاونلوډ کوئ، دغه بیا بل اپلیکیشن دی. نو دلته لیکلی دي کیش اپ کیش ریوارډ اپ. نو تاسو به دغه وهئ. ګورئ اوس ماته دلته انسټال کړی دی، دلته اوس ماته ان انسټال اوپن راکړی دی. تاسو ته به صرف دلته انسټال درکړي، هغه به تاسو وښئ او بیا به تاسو ته دلته اوپن راشي، بیا به تاسو د اوپن بښئ او بیا به تاسو خپل کار ورپکې شروع کړئ. او که تاسو چېرته غواړئ چې دوی ته ریویو ورکړئ، یو ښه ریویو ورکړئ، یعنی یو نظر ورکړئ چې ډېر ښه اپلیکیشن دی یا موږ ته ګټه راکوي یا نه یې راکوي، تاسو دلته د دوی ریویوز هم کتلی شئ. نو زه تاسو ته دلته د دوی ریویوز هم وښیم. دلته ګورئ د لیکلی دی I love it because I get some focused on saving and gaining money for sure. This is one of the most excited app. نو ګوره دلته د خلکو پیسې هم ځینې ګټلې دي چې هر ډول باندې وي پیسې ځینې ګټلې دي او بیا یې دوی ته یو ښه ریویو ورکړی دی چې دغه ډېر ښه اپلیکیشن دی. نو تاسو دا یس ورپسې وهلی شئ، بیا دوی ته د کمپنۍ ته ویلی شئ چې او دا ډېر ښه اپلیکیشن دی. مینهوالو دغه وه زموږ نننۍ ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوي زموږ ویډیو لایک او شیر کړئ. د داسې نور ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو هم ضرور لایک کوئ ځکه چې هغې سره به زموږ حوصله نور هم زیات کیږي او د دا رقم ښایسته ویډیوګانې به زه تاسو لپاره په دې چینل کې اپلوډ کوم. نو مینهوالو بیا چې تر بلې ویډیو حاضرېږم، تر هغې د خدای په امان.